اسماعیل په مفتی محمود رحمت الله علیه باندې چې دا کم الزام لګولې دا لږ واورئ. نن ماته د مفتی محمود صاحب هغه جمله رایا د شوله چې کله وایي من قادیاني کافر ثابتولو نو په دې وخت کې دا قادیاني په داسې حلیه او داسې لباس کې راغی چې وایي موږ وویلې چې اوس دا کم ناستي کسان دي اوس دوی به څوک ذهنن تیاري چې دا قسم د اسلام دشمن دی. اگر چې وایي لباس یې بالکل چې کوم دی دغې اچولې او چوغې اچولې وه او سپینې جرابې او د تبلیغیانو په شان ته د چې څنګه پټکې والی دغه شان ته پټکې والی نو موږ دې وخت کې چې کوم دی سوچ شش و پنج کې شو چې دی به څنګه موږ د دې دننه کم خباثت دی دا خباثت دی د هغې به څنګه اظهار ما فی ضمیر کوو. حقیقت دی امام چې کله دی وکتل او بیا مې د ده دا خبرې لاندې واورېدې نو زه حیران شوم د ده دا شکل او صورت او حلیه او د ده دا کم دننه خباثت او کم فضولیات او بکواسات چې د مطلب دغه کړي دي او د جمعیت علماء اسلام څومره اراکین دي مشایخ دي خاص کر قائد ملت اسلامیه چې هغوی دوی منع کړي دي دا مفتی ندیم صاحب ته وي دا قصې مسې دې پرېږده او دا کنځلې او مجادلې او دا قصې مسې مه کوه. کم نصیحت چې عام کړی دی نو عام هم دوی ته کړی ځکه دا قصې خو دوی کولې. نو د جمعیت ملګرو تم دا درخواست دی چې په مفتی محمود رحمت الله علیه باندې هم الزام دا دی ولګو چې مفتی محمود صاحب به دا خبره کوله چې قیدانیانو داسې پټکي په سر کوو لکه تبلیغیان چې په سر کوي. انا لله و انا الیه راجعون. بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. د اهل سنت والجماعت علماء دیوبند سره تعلق لرونکو مسلمانانو ورونو مسلسل تاسو اورئ تاسو زمونږ اصلاحي او نصیحتي کلیپونه او د کنزلماران اخنافو د طرف نه مسلسل الزامات فحشګویي او بد رد ویل. محمد اسماعیل په مفتی محمود رحمت الله علیه باندې چې دا کم الزام لګولې دا لږ واورئ او د دعوت تبلیغ د هغه عظیم میدان یې څومره سپکاوی او هته کړی او د پټکي او د سنتو موافق د حلیې د جوړولو څومره اهانت کړی. مسلمانانو ورونو دا فیصله تاسو وکئ. دا خلک نوجوانان احناف کیدی شي دا خلک مقتدا جوړیدی شي نو د دعوت تبلیغ د میدان چې څومره مسلمانان دي هغه به انشاءالله د دې خبرې تپوس د اسماعیل نه کوي او د جمعیت علماء اسلام څومره اراکین دي مشایخ دي خاص کر قائد ملت اسلامیه چې هغوی دوی منع کړي دي دا مفتی ندیم صاحب ته وي دا قصې مسې دې پرېږده او دا کنځلې او مجادلې او دا قصې مسې مه کوه. کم نصیحت چې عام کړی دی نو عام هم دوی ته کړی ځکه دا قصې خو دوی کولې. نو د جمعیت ملګرو تم دا درخواست دی چې په مفتی محمود رحمت الله علیه باندې هم الزام دا دی ولګو چې مفتی محمود صاحب به دا خبره کوله چې قیدانیانو داسې پټکي په سر کوو لکه تبلیغیان چې په سر کوي. انا لله و انا الیه راجعون. په دې خبرو د دې استغفار وای او د دې نه توبه وباسي او د دې ټولو کسانو نه دې معافي وغواړي آینده دپاره دې داسې نه وایي زموږ نصیحت دې قبول کړي. جزاک الله خیر. اگر علمی بحث ہے تو علمی بحث تک رکھیں. فتویبازیاں مناظرے آج کے زمانے میں تو مناظرہ ہونا ہی نہیں چاہیے. وہ مناظرہ ہوتا ہی نہیں مجادلہ ہوتا ہے ایسی جنگ و جدل ہوتی ہے. اب مجادلہ تو جدال سے ہے. اللہ رب العزت نے خود فرمایا ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. اللہ کے راستے کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ شائستہ انداز گفتگو کے ساتھ. وجادلہم باللتی ہی احسن. اور اگر کہیں پر دعوت دینے والا اور جس کو دعوت دی جا رہی ہے کسی مسئلے میں الجھ جائیں تو اس جھگڑے کو بھی باللتی ہی احسن حل کرو. باللتی ہی احسن نہیں فرمایا احسن فرمایا. اب دعوت کے ذریعے تو دو ہی ہیں یا حکمت ہے یا حسن موعظت ہے. جدال یہ تو ذریعہ دعوت نہیں ہے. لیکن اگر ایسی صورتحال بن جائے تو پھر اس کو بھی اس طرح حل کرو کہ اس کا مآل اور اس کا نتیجہ بھی وہی ہو جو حکمت اور حسن موعظت کا ہوا کرتا. تو اگر ہمارا کسی سے اختلاف ہو جاتا ہے مسائل میں تو ضروری ہے کہ اسٹیج کے اوپر جو ہے ہم کو گالیاں دینا شروع کر دیں. اگر اس سے فساد پیدا ہوتا ہے پھر کیا کرو گے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ
سفر میں 2 رکعت کو واجب کہتے تھے، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ رخصت کہتے تھے، اور بعض اوقات تو برہم بھی ہو جاتے تھے. میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود دیکھا ہے وہ 2 رکعت پڑھتے ہیں ایک جگہ سفر میں اکٹھے.